خاونې چې خورې شي خانې باندې دې اور پورې شي په بې مطلبه زندګۍ باندې دې اور پورې شي چې خپل بچې دې غېږ ته نه راځي تا نه پېژني دومره اوږدې مسافرۍ باندې دې اور پورې شي چې دوه غندل غندل ځوانې یو بل پسې خورې شي د بټګرام عزیز ولی باندې دې اور پورې شي چې ستا بدن سري سري کي ستا په کار رانشي دغه ریال دغه روپۍ باندې دې اور پورې شي ما ګل نصیب لا یې ټول ژوند په انتظار وخوړو دغه د پورې چمچینۍ باندې دې اور پورې شي زم مسافرۍ تا د مجبورۍ نه او ګلې تاس پر مخې ته نو که لاس رانه تو قدر نه زم مسافرۍ تا د مجبورۍ
نشم او په ژوندوني به یم مړی کله زه ګل نصیب به څنګه راشم میره ګیتا د مجبورۍ او ګلي تاس پر مخې ته نو یا لاس رانه تو قدر نظم مسافرۍ ته د مجبورۍ دا زما تړلی لاس او ستا درنې درنې څپېړې یو وخت خو به جانانه دا حساب کې راولم چې بدرنګ وي کور یې ډنګ وي چې غنم رنګ وي خلک یې ټول قدر کوي نه په زړګي توره یاره مړه شې چې زما په مخ کې اچوې پر بل لاسونه بیا په یاري د هیچا نه کړم ستا په یاري چې نازېدم رسوا دې کړمه زړه چې و چاته نږدې نه کړې لباس خلق دی د لباس خندا کوي نه مامینا خدای دی واخلا جانان جانان چې راته وایې مړ بسما زه یې په کشره لور مین یم مور یې د مشرې صفت کړي خندا راځي نه اور دی علما چاپېره اور دی په منځ کې زه وسوځېدمه اور دی علما چاپېره اور دی په منځ کې زه وسوځېدمه اور دی چې تور رانج در واخلم دا خړې سترګې توره وه مزه به کړي نه تر کور بهر چې راونوځې څوک به دې وخوري د سرکو شونډو سرونه سیلاب د اوښکو پر مخ راسي چې راته یاد سي ستا د زنې شنه خالونه مینې وتا ته مې سلام دی یسوک آباد کې د چاوران کې جوړ کورونه پختانه دې الله یو کی زه عبدالله ناصر بکړم دغه سوالونه بلتون د یار علم اور دی بس اور مې کور دې سم پور کې ژوند کومه سترګو سره سترګې مې چې ستا ولګېدې والله ډېرې ښایسته په زړه زما ولګېدې سترګو سره سترګې مې چې ستا ولګېدې والله ډېرې ښایسته په زړه زما ولګېدې والله ډېرې ښایسته په زړه زما ولګېدې
یا په ژړا سم تصویر دې ګورم یادوم پخوا یادونه ستا و تصویر ته شپه سحر کړم سحر غرمه غرمه ماښام کړمه میانه خونده داسې تاویز راکړه چې یار مې خپل سي او زما ورک سي ټول غمونه عبدالرحمن کریم ته وایه راته یاد یې نور به څه کوم میانه ورځه ورځه اوس یې نو یار که د اناري شونډان یې ما دوشلي دینه د کامهر کې پروانه ستا حلیم دل سوز به دې تر مرګه یادومه اور دې علما چاپېره اور دې په منځ کې زه وسوځېدمه اور دې علما چاپېره